دا لنګرخانه د پیښور دا احساس لنګرخانه دا به تاسو لیدلیم وي چې باقاعده اپیلې کړي دي کوی بوکا ناسو ای دا الفاظ د چا دي دا د الفاظ د جناب عمران خان دي چې کوی بوکا ناسو ای نو احساس لنګرخانه چې کومه ده د کرایه لپاره دغه بلډینګ خالی شوی دی که څوک یې په کرایه نیسي بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو زه موجود ما په پیښور کې په پیښور کې په چارسد روډ باندې موجود ما چرته چې د چارسدې اډه هم نږدې ده دلته د احساس لنګرخانه ده دا لنګرخانه چې کومه ده دا د عمران خان په ګورنمنټ کې وه دلته به زه دوه خبرې کوم اوسنی چې کوم ګورنمنټ دی هغوی ته به وایم او د عمران خان ګورنمنټ ته هم پکې یو میسج دی هغه میسج دا دی چې دلته ما وکتل په دې باندې یو پوسټر لګېدلی دی په هغې باندې لیکلي دي چې سکول کالج هسپتال کې لیے بلډنګ کرایه پر خالی ہے نو دې باندې پوسټر لګېدلی دی هغه دی تاسو ته به ښکاري چې دا کیمرامین صاحب تاسو ته وښایي ډېر لرې دی ښکاري به هم تاسو ته غالباً دلته چې ته څوک پیښور ته راغلي هغوی به لیدلي هم وي اوس په دې باندې یو څو خبرې کوم ګوره احساس کوی بوکا ناسو ای په پیښور کې دومره بې وسه لاچاره دومره غریبانان خلک دی که نه چې هغوی ټوله ورځ خپله مزدوري وکړي نو په هغه مزدوري باندې کور دپاره جامې پیزار واخلي کور دپاره دوی وکړي د کور دپاره د بچو دپاره کپڑے پیزار والی که نه د خپلو بچو دپاره د بیمارۍ دپاره څه دوی راوړي یا که نه خپل کور دپاره چې کوم مړی ژوندی دی هغه وکړي د لنګرخانی خودو مقصد صرف دومره دی چې نن په دې باندې یو پوسټر لګېدلی دی او هغې باندې لیکلي دي چې یاره دا بلډنګ د کرایه لپاره خالی دی نو د عمران خان په وختو کې دا بلډنګ د دې غریبانانو دپاره کلاو چې دوی به د ورځې ټوله ورځ مزدوري وکړه نو دلته به راغلل شپې له شپه به ورته میلاو شوه ورسره به روټۍ هم میلاوېده شپه به یې ښه پر پرسکونه ماحول باندې وکړله په دې کې که ګرمي وه پکی به پکې هم موجود وو په دې کې که یخني وه نو کمبلې به پکې هم موجود وي دې کې به کټونه هم موجود وو نو دې کې د ژوند ټول ضروریات چې کوم دي د شپې چې یو سړی یو ځای کې شپه تېروي نو هغه ټول سهولت په دې کې وو نو دا اوس دا احساس لنګرخانې چې کومې دي دا ځای په ځای باندې بندې شوې او په دې باندې اوس باقاعده پوسټرې لګېدلې دي چې یاره دا بلډنګ د کرایه دپاره خالی دی زما د خبرو ټول نه چوڼ دا دی که نه چې اوس د نوي ګورنمنټ له پکار دي چې دا کوم ځای کې لنګرخانې دي دا واپس بحال کړي موږ غواړو زه خپل ځان هم غواړم او د دې سره سره د عوام او دغه غریبانان هم دا خوښه ده چې دا لنګرخانې چې کومې دي دا دې دوباره بحال کړی شي ځکه چې دلته کوم غریبانان دي هغه چې د ورځې ګیاړۍ مزدوري وکړي نو کم از کم دلته به ورته روټۍ میلاوېږي کټ به ورته میلاوېږي د هغې سره کمبل به میلاوېږي پکې به میلاوېږي باقاعده ګرمي ده نو دا د هغه عوامو دپاره کلاو کوي چې څوک مزدوري او دیاړي کوي د پاکستان حالات خو تاسو ته ښه پته ده چې لک روپۍ میاشت چایي هغه هم به لږه ګزاره کوي هغه به لږه شان ګزاره کوي نو هغه مزدورانو دپاره هغه دیاړیمارو دپاره دا لنګرخانې چې کومې دي دا دوباره بحال کوي زما صرف دا یو میسج دی خو خفه په دې شوما چې کله مې دا دا سکول کالج هسپتال بلډنګ کې برای کرایه کې لري خالی ہے دای پی لیکلی دي نو خدای شته ډېر زیات خفه شوم په دې باندې چې وخت جی یو ګورنمنټ او یو وزیر اعظم چې هغه به په هر ښار کې دغه شان لنګرخانې کلاو کړې وي ځای په ځای باندې په هغې کې به دغه غریبانانو وخت تېرو شپه به یې پکې کوله نو ګوره دا سهولت شي که نه او بیا هغه مزدورانو دپاره چې کوم مزدوران مزدوري دیاړي کوي د هغوی دپاره خو بیا ډېر زیات غټ سهولت شو سهولت څنګه شو چې دلته روټۍ هم میلاوېږي بیا شپه هم میلاوېږي نو هغه چې د ورځې کومه مزدوري دیاړي وکړي نو هغه ته د ورځې پاتې شوه او په دې کې بیا شپه هم د ده پرې شي او د دې سره سره سلک ډېر خوراک هم هغه ته میلاو شي نو الله دې داسې څوک یو ځوان را پیدا کړي که هغه په هر یو ګورنمنټ کې چې هغه دغه شان کار وکړي او ځای په ځای باندې په هر هر ښار کې لنګرخانې کلاو کړي دا لنګرخانه د پیښور ده احساس لنګرخانه دا به تاسو لیدلی وي چې باقاعده اپیلې کړي دي کوی بوکا ناسو ای دا الفاظ د چا دي دا د الفاظ د جناب عمران خان دي چې کوی بوکا ناسو ای
د احساس لنګر خانه چې کومه ده د کرایې لپاره دغه بلډینګ خالی شوی دی که څوک یې په کرایه نیسي خو ډېر زیات خفګان راشي ډېر زیات خفه شمه او هغه خلکو ته دا میسج دی که چېرې داسې سرمایه دار او داسې مالدار خلک وي نو هغوی له پکار دي چې دا لنګر خانه دوباره به حال کړي ډېر ملګري به ورسره ودرېږي او ډېر د کیپیکې داسې سرمایه دار خلک شته چې هغوی به په دې کې د هغه سره کومک هم وکړي نو داسې یو ځوان له راپاسېدل پکار دي چې دا لنګر خانه چې کومه ده دا دوباره به حال شي زه امید لرم چې د پېښور احساس لنګر خانه چې کوم په چارسده روډ باندې موجود ده دا به بحالیږي او که چېرې بحال نه شوله نو موږ ډېر زیات کمزور یو ځکه چې زموږ نه ډېرې فایدې د لاسه ووتې ټولو عوامو ته وایمه چې ځان وپېژنئ او که بیا هم ځان نه پېژنئ نو دغه څیزونه هر څه تاسو ته ښکاره دي ځکه چې نن سبا صحیح وینا کې که نه او صحیح الفاظ استعمالی نو ګورئ په هغې باندې دی بیا ته په خپل ژوند هم نشي تېرولی په دنیا کې په دنیا کې څه خو چې بیا په هغه علاقه کې هم ژوند نشي تېرولی دا یو ورکوټی غوندې میسج و ستاسو مخې ته مې کېښود د پېښور لنګرخانې دغه بلډینګ کرایا دپاره خالی دی ای سره خپل ورور حاجي دلی صاحب له ورکه اجازت په لوی الله مسپارم الله په امان.